أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ده حضرت محمد مصطفى احمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم ده سيرت يو عرخ چه پاغي مغا نن خبر اتره كو اغا ده رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوت الله دي پا دي سلسلة كي ما سر پا دي خبر اترو كي ما سر شريك من ما محترم نومان خان دي نومان بچه دا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ او نبی و دا نبی کار دا اللہ تعالی پیغام دنیا ترسو جوی و دی سلسلہ کی اللہ تعالی پا قرآن شریف کے فرمائے چی داعین الاللہ بی اذنہی یعنی دا اللہ تعالی پا حکم باندے اغا دا اغا غا پیغام دنیا ترسی او خلق اللہ تعالی اڑخ ترہ بلی عمدہ شانے چکلا حضرت محمد مصطفی احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ بطور دیو نبی مبوس کرو نو اگے نہ پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگا پیغام دنیا ترسول شروع کرو و دیر سے سلطہ کی دعوت اللہ چکم طریقی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلکڑے اگے کی دعو چے پا مین اگا پیغام رسول دی پا زور نہ دا خبرہ یعنی چکو لکا نا سبا دنگا علماء کرام چکو تک را وقت دا پیغام رسوی نو دا سنوا بلکہ پا مینہ بانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگا پیغام رسول لے پا دیر سلسلہ کی کلب پٹ رسو کلب اخکار رسو کلب یو قصد زان سرا کینو نا غصرا بے خبر کول کلب اجتماعی رنگ کے لار نیو دا کی با کینا ستا پا جرتا با گن کسانو او اگا دا کی با اگا پیغام رسو خو دا دا سکارو چھے دا مسلسل خود حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شروع کرا پا دے کہ ورطا حکم ہمو چھے بلغ ما انزل الیک چھے کم حکم پتا نادر شعرے یا کم تعلیم پتا نادر شعرے دا ساکار چھے دا دنیا طور سے دا پا دے سلسلہ کی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خلا میو حدیث دے چھے فرمائی چھے ویدمنگا اوستاس و مثال دا سے چھے لکا یوکس وور بل کی درنا دا پارا نوی دا پتنگان او شمی داولی و دقیقا چیدی پتنگان دا چیدی پی دان سوزی وید آغا چی کم کس آغا ویدی آغا شانتا سرازی پا دی اور بانی دان سوزی نو زمان کارا جستا سلم لان نیسم دی اور نم بچکم مطلب داری چی خلق دنیا غاڑی تا زور کئی دوزخ غاڑی تا زور کئی او ایزا کوشش کن چی تاس آغا زی نو باسم او جنت تا مرسوم آغا عذاب نم بچکم دیر پارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیر خکولی طریقہ اخپلا کرا چھ ہر کس تا دا اغا دا اقل پا مطابق دا اغا دا سوچ پا مطابق رسول اللہ علیہ وسلم دیر پا خواگا کی دا پیغام رسول دی او کلے ور تا زیر ور کرے دی چرا کتا دا امانا نستا دا پارا جنتون دی او کودن من نستا دا پارا دوزخ دی بیدر جنت ڈیفینیشن یعنی وضاحت ور تا کرے چی جنت ستا ہوئی دوزخ ستا ہوئی او دغه طریقه باندې هغه پیغام رسول بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کارم کړی چې د تالیف کل په تور باندې د درو د بل ساتلو د خاطره حضور صلی الله علیه وسلم دا سره لاسوم کړی دی او د لاس کولو یا د مدد کولو مختلفه طریقې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دي مثلا یو واقع راځي چې یو کس راغی او ته چې اے محمد صلی الله علیه وسلم مالک یو صوب زیراکا رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي پورا وی یو لویا گوارا گردیدن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مائی چیزا پوستا شدہ ورسا آغا سوڑی ورسی در مانی ایمان را دا یو تالیفی کلبو دا شان نوری زلیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلی کری دی چی دا خلق دا اغن را بچ کی دا جہالتنا او دا دوزخنا او جنت غاڑی تیرا ودی نو دا شان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اغا کم قسم تا بیشی دعوت اللہ کل اغیر دا پرامی دوام دی رکولا لکه یو مشهور واقعه ده کنه چې حضرت عمر او حضرت عمر بن هشام دواړو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا کړې وه چې الله دې یو کس مسلمان کې دواړه نکېږي چې د اسلام د فتح او د بری د پاره دې کې یو کس اسلام قبلول ډېر ضروري ولې چې دواړه زورور کسان د قوم او د قبیلې مشرانو او تکړه کسانو راغی کې الله تعالی دعا قبول کړه او حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بیا اسلام قبول کو دغه شان لکه د طائف په مقام باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه شو او په کانو وشته شو زخمی شو جوبل شو را روانو نو فرښتو ورته یې کړن چې کتا سو وړي زه الله تعالی علیه ګلم چې د غرب پر اوچت کوم را خلاص کوم ولا او دې دلاندې مې دکم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرما چې نه
کېدی چې دی کې د دې نسلونه چې دي د مسلمانان شي او خدای واحد قبول کی او دې لپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم بیش کچا وی حساب د واګړې کړی دي د نبوت نه مخکې هم د داوی نبوت نه مخکې او د داوی نبوت نه پس هم لا یو بنیادی اصول حکمت ده. رسول پاک صلی الله علیه و آله و سلم هم د دې مطابق دعوت الله کولو او شروع شروع کې چې کوم طریق رسول پاک صلی الله علیه و سلم اختیار کړی وو هغه داو چې غیبه پټ او یوازې تبلیغ کول صحیح هم دې پټ او یوازې تبلیغ په نتیجه کې حضرت خدیجه رضی الله عنها حضرت علی رضی الله عنه حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه او حضرت زید رضی الله عنه اسلام قبول کړی وو د دې وخت یو واقعا حضرت عفیف رضی الله عنه چې صحابي وو د رسول پاک صلی الله علیه و سلم بیانې هغه هغه ټیم لا اسلام نه قبول کړی هغه وی چې یو دل څه مکه ته حج سلسله کې راغلم او وی حضرت عباس سره ملاو شوم هغه ما هغه ټیم اسلام نه قبول کړی او وی څه خبره تر مو سره کولې څه شزونه مته نه څه تاجر ما هغه ټیم زو او وی چې دې ټیم زو هغه سره ناس خبره تر مې کولې او ما وګت چې یو خیمه ده هغه نه یو کسر وتلو او مونږ شروع کو بیا ما یو بیبی وکتل هغه مو سره مونږ شروع کو او یو ماشوم هغه سره ودرېدو نو ما حضرت عباس نو وی ته پوسوګو چې دا کسان څوک دی دا دې څه کوي هغه ما ته ویل چې دا کس چې تاسو ګورئ دا محمد بن عبد الله صلی الله علیه وسلم او دا بیبی چې تاسو ګورئ دا حضرت خدیجه رضی الله عنها بن خویلد ده او دا ماشوم چې تاسو ګورئ دا د دې تربور حضرت علی بن ابي طالب ده رضی الله عنه حضرت عباس مې درې رسول الله صلی الله علیه وسلم تر وکړه او بالکل خو هغه هغه ټیم اسلام نو قبول کړ دا هغه ټیم واقعا هغه وی چې ما دا او وی دا چې دې کوم عبادت تاسو ګورئ دا دې مونږ کوي او دې کس داوا کړی یعنی محمد صلی الله علیه وسلم چې زه د خدای رسول يم او خلک دا غلط کارونه نه مونږ کوي هغه وی چې ما هغه ټیم دا وی چې کاش کما اسلام هغه ټیم قبول کړي نو زه په دریم نمبر وم صحیح دا هغه وخت یو واقعي چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم پټ او یوازې تبلیغ په نتیجه کې دوه کسانو اسلام قبول کړي حضرت ابو بکر رضی الله تعالی عنہ د اسلام قبولولو یو عجیب واقعي ده د رسول الله صلی الله علیه و سلم مرګره او په وړکوالی کې ورته یو ځای پاتې شو عمر یو لویه برخه یو ځای تیر کړی و دی چې دا وکړه نو چا ورته وویل چې ګوره ابو بکر ستا خو هغه مرګره چې دی خو سجیبه دا وکړې ده او ځان ته د الله رسول وایي نو حضرت بکر اجازه چونکه هغه تا ګور دی عربو کې مکه کې دا خبره ډیره قوي وه او مضبوطه خبره وه چې حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم چری درو نه دی ویلي او حضرت ابو بکر رضی الله تعالی عنہ چونکه مرګره و نو هغه باندې خدا خبره ډیره ښکاره وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چری درو نه وای ان هغه ول راغی ورته چې محمد صلی الله علیه وسلم ما له سی اوریدلی چې تاسو داسې دا وکړی ده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته دلیل ورکولو د قران سایتونه ورته ورول چې کما وخت کې نازل شو وینا ما ته صرف دومره وا چې تاسو دا دا وکړی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ګوره انسان دی کمزور نه غوي چې چر داسې لې چې د رسول هغه شنو هغه د په د وضاحت لپاره دلیل ورکولو لپاره چې د په موضوع کې د خبره په خشي او قوي شي نو بیا ورته نو ورته ما ته دلیل مرکو ما ته صرف دومره چې تاسو دا وکړی دا او کنه دا کړی نو رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې او ما دا وکړی ما ته خود خدای پاک مبوس کړم د زمانی لپاره به تور د نبی او د نبی ما او د هغه پیغام تاسو ته رسوم ایما در من ایمان را لو دا هغه وخت چې کله رسول الله صلی الله علیه و سلم دا هغه خفیا یا پټ تبلیغ کولو او دغه شان د اسلام قبول کو حضرت نبی کریم صلی الله علیه و سلم په خپل فرمایي چې کوم سره ما اسلام طرف ته را بلل دي نو یو ول هغه سي محسوس کړی دا یاري ته غونډه کې چې را د دې سوې واحد وي دا شي کس چې بي دلیل او بي بلنې زما باغ ایمان راوړې دي هغه واحد ابو بکر صدیق رضی الله تعالی صدیق عمر ته ځکه وایي کنه چې بغیر دغه د تصدیق هغه قبول کړی دي او اختینه ورته بیا شنه مولانا روم هم وایي چې لیک ا صدیق حق معجز نخواست گفت این رو خود نگویت غیر راست یعنی صدیق چکم اگر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ شرط چی اگر سم معجزه نو غوختی سدلیل نو غوختی
هغه دا وینا وکړه چې دا مخ چې کوم دی دا د دروغجن نشي کېدی. ده چې څه وینا کړې ده دا حق ده او د هغه قبوله کړې ده. او هغې نه پاس بیا رسول الله سلم چې کوم غلام دی حضرت زید بن حارث رضی الله تعالی عنه دا دراصل کې چې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها چې وه د هغې غلام و چې کله رسول الله سلم سره هغې واده وکړو نو د خپل دا غلام یې ورته واله کړه چې یا رسول الله دا هر څه یې ورته واله کړه خپل مال یې هم ورته واله کړه او غلام یې هم ورته واله کړه. نو دا هغه کسو چې ده هغه ایمان راړه او دغه شانې د اسلام دا قافله په ذاتي دو شوه. تدریج اصول د تدریج اصول په دعوت الله کې ډېر اهمیت لري، یعنی درجه په درجه کار کول. صحیح. یو ماشوم چې کله پیدا شي موږ ګورو چې هغه یودم چې د ګرځېدل نه شروع کوي، همدارنګه هغه یو یکدم خبر نه شروع کوي، بلکې رو رو هر کار کوي. صحیح. او هغه ګرځېدل زده کوي او خبرې کوي. بیا همدې اصول مطابق ځکه چې قرآن چې دی د انسان فطرت مطابق نازل شوی دی، خدای پاک په قرآن کې تدریجن حکمونه ورکړل او هغې مطابق چې دی رسول پاک صلی الله علیه وسلم دعوت الله کوله. نو شروع شروع کې حضرت عائشه رضی الله عنها بیانوي یو روایت دی چې هغې فرمایي چې که رسول پاک صلی الله علیه وسلم خلکو ته شروع شروع کې دا ویلو چې شراب مس کوي، زنا م کوي، اغلا م کوي، دا به ډېر هغې دپاره ډېر ګران کار و. هغې به ورته صفا ویلو چې دا مو نه کولی شو. شروع شروع کې ورکوټ احکام، یعنی هغې ده چې اسانه وه چې توحید مانی ایمان راوړل او رسالت مانی ایمان راوړل، نو دا هغې دپاره ډېر اسان کار و. دې تدریج اصول مطابق رسول پاک صلی الله علیه وسلم دعوت الله کوله. د تبلیغ هغه لکه چې ما ذکر وکړ درته چې رسول الله سلم اول پټ ساته، یعنی چې کوم نږدې کسان به چا سره به کېناستو نو هغې سره به یې پر مینه خبره شروع کړه او بیا یې پیغام ورسول. نه لکه چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په ایمان راوړ، نو بیا هغه وایي که نه چې د شمې نه شمه بلیږي که نه، نو روښانه کېږي. دغه شانې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وړاندې بیا هغه پیغام چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورکولو، او دا داسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم زبردست صحابیانو چې دوی کله ایمان راوړو نو دوی بیا د رسول الله سره لګېدلي جون تېرو ډېر نږدې ورسره، او هر وخت به یې کوشش دا چې موږ د رسول الله سره پاتې شو چې سستې زده کړو. نو چې څه به بیا موندل هغه به مخکې دنیا ته رسول. د دې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په ذریعه باندې حضرت عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه چې خلیفه صالح شو راشدینو کې، حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه، حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه، حضرت زبیر بن العوام رضی الله تعالی عنه، او حضرت طلحه بن عبدالله شاملی، دا کسان چې دی د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په ذریعه باندې ایمان راوړو، او دا کسان چې دی په ژوند کې حضرت محمد مصطفی احمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د جنت زیره ورکړی دی، او دې کې حضرت بلال رضی الله تعالی عنه شامل دی. ولې چې بلال سره ډېر ظلم کېده، دی غلام، او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په بیا واغسته او آزاد یې کړ، او دا هغه کس چې بیا د ایمان راړه او تر ژونده ژونده پورې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر انسان. دا داسې بیا فدایی او شدایی او مسلمانو چې ده بیا د مسجد نبوي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم لمن پرې نه خوده. درې کاله پس رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د الله تعالی له طرفه وحی کیږي او حکم کیږي چې فصدا بما تومرو و عارض عن المشرکین. کنه خبره ده چې دا حکم تعالی درکړی شي، نن د خلکو ته ښکارا کا کولاو کا بیان کا او د مشرکانو نه اعراض وکا. مشرکان کې هغه مشرکان چې کم د اسلام مخالفت کولو او ډیر شدید مخالفت کولو، هغه نه وي ته اعراض وکا. هغه خلکو ته ورسو چې کم تا د پاره سلوغون دي کې نرم زړه لري یا توجه لري، لکه زمیدار چې وای کنه چې کار کوي نو هغې د پاره هغې اول ځمکه ګوري چې کومه نرمه او پسته ځمکه یې هغې کې یوه کېږي. اوس که غریزه علاقو ته لاړ شي هلته خو کاڼي دي، په کاڼو کې که یو اوکړو کو نه کېنه برابر دی، ولې چې کاڼي کې خو یوه چلېږم نه، دا شان هغې دپاره پسته ځمکه کتې شي په هغې کې یوه وکړه، بیا هغې کې وایي تخم واچو چې تخم واچو هغې نه بیا ښکلې فصل کېږي. نو رسول الله صلی الله تعالی هم دغه حکم وکړ چې داسې نږدې خلکو ته تبلیغ وکړه چې کوم نرمی لري سخت دی. او ورسره ویې فرمایل چې وانذر عشیرتک الاقربین واحفظ جناحک لمن تبعک من المؤمنین، چې خپل نږدې دي هغه اول ویرو چې کوم ستا خپل خپلوان دي. او دا پیغام چې راشي نو ورسره دا نصیحت یې وکړه چې دوی سره بیا د نرمۍ سلوک کوه.
لغونه کې ورسره د هغه دی کله سره سخت کینو جواب ولا په سخت کې مور کو. لکه نن سبا زموږ علماء کرام چې دي مسلمانان نه غي ډیره سختی کوي. اکو تاسو کتلی کنه که چرته ولا ولاړ شي او سم مسئله یو دل تاسو کو بل دل تاسو کې نه سره مړی ته لاس شي د توې ته خو موتریز زندگی کو زندگی کې شته. نو رسول الله صاحب چره داسې خبره نه کړی هغه ته خو حکم او چتا پیغام او رسول خپل قربان ته رسول او هغه د پر نرمي اختیار کا په پستا او په نرم ورته دا پیغام ورسو کغه یې طرف سره سختی کی نو هغه اوس غما برداشت کا. بیا ورته وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کله دا حکم نازل شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د کوه صفا یعنی صفا غر ته وخته سهار ټیم او د عربو او د مکی عام رواج و مطابق باندې چې کوم سړی کوه صفا ته سر کی جو او یا صباح چغوی کنه نو هغه مکه کې یا په عربو کې ودا یو داسې اعلان غړل شو چې چاته څه خطر ده او فورن ورسېږي چې کوم سړی پیغام راکړي دی وایسو. نو د مکه خلکو صفا غر غاړې ته منډه شروع کړه. ځینې خلک وته دي څوک دي دغه شانې اواز دی محمد دی پاسه په غر ختلی صلی الله علیه وسلم هغه داسې اواز کوي. نو چې کوم تللی شو په خپله هغه په خپله لاړه چې کوم په خپله نه شو تللی نو هغې خپل نماینده لکه مونږ په کورونو کې مشران یي که نه زه به چا ور منډه کوه ګوره څه وایي که نه دغسې نماینده ولېږه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې دی راټول شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته پیغام ورکوي چې ګوره که زه ووایم چې د دې غر شا ته یو لوی لښکر دی په تاسو حملې ته تیار دی آیا تاسو زما دا خبره منې؟ نو هغې ورته چې او مونږ یې بالکل منو دې لپاره چې تاسو د دینه مخکې دروغ نه دی ویلي شرم دروغ نه دی ویلي. نو په دې یو پیغام کې دوه خبرې وشوې رسول الله صلی الله علیه وسلم د تصدیق واغسته چې زه کوم خبره کوم هغه تاسو منی او ورته او چې زه کوي منو چې تا دینه مخکې چلې دروغ نه دی ویلي که ته وایي چې لښکر دی مونږ یې منو چې لښکر دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې دغه شان زه الله تعالی نبی رالېږلې ما ستاسو د بیدارولو دپاره د الله تعالی د وحدانیت طرف ته بللو لپاره د شرک نه د بچ کولو لپاره د جنت زیری در کوم دوزخ نه د بچ کولو کوشش کو چې دا پیغام ورکړو زه یو کوم مال خبره مو باندې د قشنګ اختیار در دوما چې څنګه تاسو په ما باندې یقین کړی زه درود ته نو نو او وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو تر ابو لهب په نوم باندې مشهور دی هغه سو ایری سپری ویلې او خلک یې د هغه نه منتشر کړل او خوارزوار کړل. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله تعالی د حکم په مطابق باندې دا پیغام داسې رسول هغه باوجود موږ ګورو تاریخ وګورې سیرت وګورې چې سوره کتابونه دی وګورې چرته هم دا نه راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته بیا د بد ورځو په جواب کې بد رد ویلي دي کنزل وی نه کړی دا نه پریخوی دی په دې. نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بل ډیر مزدار پیغام و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا رسول دی داوت الله یو ډیر خولي طریق د رسول پاک صلی الله علیه وسلم دام وو چې غیبه خلکو ته روټه وکړه او خلک بچ راغون شو د وزریبه بیا غی ته داوت الله کول صحیح دا غرنګ چې کله خدای پاک رسول پاک صلی الله علیه و الی وسلم ته ویل چې نو اوس خپل خپلوان تم تبلیغ شروع کا صحیح. نو غی حضرت علی رضی الله عنه ته ویل چې د بنی مطلب مطلب ټبر کسان راغون کا یعنی زموږ چې بابا کم نسل دی کنا خپل خپلون یا ټول ټو بالکل هغه وی چې ما سلویخ کسان ته دعوت ورکو صحیح او وی دیګه چې کله خلک راغون شو روټه شروع شو روټه او خړله نو هغه نه با چې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم خبرې چې څنګه شروع کول او اخته دیګه ابو لهب چې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم تر چې هغه چې د اواز کو چې مخ روټه خړل راغلو او اوس روټه مخ خړه زنګ مقصد چې دی پوره شو پوره شو او ټیم په دې خبر مان پاسه مجلس او دا په وخت انسان د خبره نه اوري دا ډوډې مخه دې چې پاسه چیزو باندې د خبره اوري دول نه راغلي. رسول پاک صلی الله علیه وسلم حضرت علی رضی الله عنه تویل چې ګوره دا د کس خو مان په خبره کې سبقت یو سلو او دا چل دی چې ته یو ځل بیا دې دا आवाज کا روټه لپاره صحیح دې ځل چې هغه راغون شو رسول پاک صلی الله علیه وسلم اول دعوت الله وکړو صحیح یعنی پہله دعوت الله شروع کو بیا هغه نه پس روټه ورکړې شو. نو دعوت الله شروع کو ورکې دم دا خبره وکي ورته چې زه د خدای رسول یم خدای پاک را لګلې ما او تاسو د دې تبلیغ کوم چې دا غلط کارونه پرې دی دا بوتان پرې دی دا دین اس اوري سکول شي نس مې سکول شي دا بوتان عبادت پرې دی یعنی تاسو په خپل لاس باندې کارونه نه غټو نه نه جوړکړي دي بس څه مدد بالکل
نو دې کې او رسول پاک صلی الله علیه وسلم ویل چې څوک به زما دې کې مدد کوي نو حضرت علی رضی الله عنه پاس دلو نو پدې خلکو خندل چې دا ماشوم بسو کې او ماشوم بسو کې پدې خندا باندې خلک پاس دلو نو دام رسول پاک صلی الله علیه وسلم یو طریقو چې روټه ته به دعوت ورکو خلکو لا او بیا به باغې پزړې او تبلیغ کولو دا طریقه چې دا نن سبا زموږ بین الاقوامي یا بین المللي چې کوم طریقې دي د فنکشنونو د هغه طریقې او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ایجاد کړی دا هغه نظر شروع شوی چې سورم غټ د روډې بلنی وی دا زهرانی کغه د مخان روډې وی نو اول پکې مشران خپل تقریر نو وکي هغه نه پخ روډې ته خلق پدی او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا یو طریقه مونږ ته خره ک چری هون ته دعوت الله کوئی کسان دا بلې دا غیر فارق طریقه کار دا چې چای وی یا کپ روډې وی هغه اول پی ورته خپل پیغام ورسوي هغه نه پسې بیا ډوډۍ ته کښېنه چې ډوډۍ ودي چې ډوډۍ خوري خو هغه خو بیا فارغ شي ذهني طور باندې هغې خو بیا ستا خبرې ته فارغ نه وي هغې خو بیا چې اوس موږ ډوډۍ خوړلی چې ځو خو د ډوډۍ په انتظار کې ورته دا یو بهترینه طریقه ده چې ډوډۍ انتظار باندې کړي یا د چای په انتظار کې نه خپل پیغام ورته ورسو هغې نه پسې بیا رخصت ورې شي د دعوت الله لپاره د ټول نه ضروري ځای چې هغه مرکز وي چې یو داسې ځای وي چې هغه کې ټول راټولیږي خپلو کې خبره اتره کیږي څه دلیل ستا په ذهن کې څه زما په ذهن کې څه خبره تا نه وي اورېدلې څه ما نه وي اورېدلې څه بله اورېدلې هغې باندې بیا د کې کښېني بیا څو کې ځان پرې پوه کړي هغه پرې هغه بیا مخکې رسي دې لپاره د مرکز جوړېدل ډېر ضروري وي رسول الله صلی الله علیه وسلم د کوه صفا په لمنه کې د حضرت ارقم بن ارقم چپیو لسم طالبانی په مقام باندې غل بیت کړو او مسلمان شو د غکور داری ارقم د مرکز په تور باندې وټاکه هغه ځکه برا ټولېدل رسول الله صلی الله علیه وسلم راتلو روزانه او صحابیان هم راوځي کېدل او هغه ځکه ودی بیا خبرې اترې او چکم په مکه کې باندې سره کوم ظلم شو یا دی به چې کوم پیغام رسول کې وسر مشکلات یا ګرانه مخله راغلی وه نو هغه سلسله کې به دی خبرې اترې کولې دا دار ارقم هغه ځای دی چې کوم ځای کې کله حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یو ځل دا ویل چې راځه دا زم چې دا محمد نعوذ بالله صلی الله علیه وسلم دی وژنما یعنی شهید کما نو د دې مکې نه ولا فساد هغه ته په نرز نیز باندې فساد نعوذ بالله دا به ختم شي اغه اوس د تورې پلاس کې د بربنده د پتی کې کې نه دا چې تاسو چې عمره چرته راوالي د خیره او دا شزم یاره چې د فساد دې را ختم کوم چې زموږ په وطن کې امن راشي نه که څو څه چې راته چا وجلو لپاره چې دین ستا خور ستا اوخ له کوپی ایمان راړه اغه ښه نو نه غلاش کې د خپل خور کوړه اوس دنه ورته یو سړی ناست هغه صحابي ناست هغه ورته قرآن اوري چې دی زکی دا چې ور وټکو نو خور ته یې پته ولګېد چې دا ور ټکول چې دا خو زما درور دي نو هغه صحابي یې پټ کړه نو دومره ساعت کې خو د غوږ ته څه نه څه خو آواز رسېدلې وو دی چې په غوسه باندې بیا ور وټکو هغې ورته ور کولا کړه دې نونو ته یما اورېدي تاسو مسلمان شي نو هغې ورته خبره کول د پیر آباد یې کړل دواړه یې وټکول خدا خور خوری کنه خیر د پدر رخ کوک شو نیو ما ته وای چل سه تاسو څنګه تاسو مسلمانان څنګه شوي ولا تاسو دی کی سما ور دل اصلي او ورته خوری یو طریقه ده الا لا یا روری کنه او هغه تاسو ته الا ورول شي چې ته اولام بیس پاک صفه شي بیا ته خبره کو وی دا ټیک ته ویلې گو ویلم بر ویلم بر خاصه صفه شو بار وته یو سره ته نه بیا غسړی را بار کو صحابي غور ته تلاوت وکړه دا باندې ډېر خو لګېده د اسلام قبول کو اوس چې اسلام قبولولو لپاره دی راځي نو د په لاسو کې توره ده د داری ارقم دروازه چې کله یې وټکوله نو دننه یو صحابي په وت کې وکتل نو شاته وي یا رسول الله عمر راغلی دی او په لاس کې توره ده نو رسول الله ورته وفرمایل چې ور ورته خلاص کوي که په نیک نتی راغلي خو خیر دی که په بد نتلي نو خپل انجام ته به ورسي ور ورته کولا کوي
د چراغ د راتګ سره توره کې خدا اسلامي قبول کو الله اله الا محمد رسول الله کریمه ویله دی کې ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بل سبق راکړي چې یو خو مرکز ضروری دی دعوت الله لپاره بل انسان چې کم دعوت الله کنه اغاز راور هم پکار طاقتور هم پکار دی کمزوري ایمان ولا سره پیغام نشي رسولي اسابي تور باندې مضبوط پکار دی ولی چې تا د خپل چې پیغام چاته رسي د سره ستا په حق کې دی ستا په مخالفت کې دی بیا په حق کې کوم کسان دي یا مخالفت کوم نه کلی کور کسان دي هغه ستا مخالفت کولی شي دا هغه مخالفت زغمل برداشت کول دا ډیر غټ کار دی او رسول الله صم دي خبرو ته تیارو چې دا هر کس مغه کو نو هغه نه پس ورته حضرت عمر بن الخطاب چا وخی بیا عمر فاروق رسول الله صم الله د فاروق کتاب ورکو لقب ورکو وجه سو چې تیر رسول الله رحمه الله مسجد نبوی ته هغه ته مسجد حرام ته او خانه کعبه کې ومس کو عبادت وکړو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چلته حالات ټیک نه ویني زه سره یې کړه چې مجال سره چې څوک تاسو په بند نه درو ټول یې راوستل او په هغه کې ښکارا عبادت شروع شو نو دغه شانې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه په ذریعہ باندې د عمر فاروق پر رضی الله عنه په ذریعہ باندې ښکارا عبادت شروع کو صحابیان مخې ته راغلل او په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې دا ټول چې وای روانې دل نو هی ټول صحابیان غلي ناس او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکه شو د حضرت علی رضی الله عنه چې څه چیزو نو د دعوت الله یو طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره کړه چې مرکز او بل خبره ورسره ضرورتیا هم پکار ده یې ریدل نه دی پکار رسول پاک صلی الله علیه و علیه وسلم د چې کله فز بمات عمر الهام وشو یعنی اوس اے رسول الله کولاو تبلیغ کوا صحیح نو هغه مطابق چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم تبلیغ شروع کړو نو اول هغه چې لوی لوی کسان د تبلیغ شروع کړو صحیح سرداران ته صحیح په دې سردارانو کې یو سردار چې ابو جهل مو چې کله به رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته ابو جهل ملاو شو په لار کې چاته کوڅه کې تبلیغ به ورته کولو صحیح مغیره بن شعبه رضی الله عنه چې غیلا اسلام نو قبول کړی هغه وی چې زه رسول پاک صلی الله علیه وسلم سره زما هغه ټیم ملاقات وشو چې زه ابو جهل سره د مکه یو کوسی روانو صحیح او رسول پاک صلی الله علیه وسلم وخت چې د ابو جهل سره وشو صحیح نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم ورته دعوت الله وکړه چې ګوره دا بوتانو عبادت مکه وا دا فریق ده زه د خدای رسول یم او ما ومنه صحیح په دې معنی ابو جهل غوسه شو او ورته چې ته زنګ بوتانو ته بد ویل فریق دی کنه صحیح او کته غواړي چې موږ دا گواہی ورکو چې تاسو ته پیغام ورسولو نو موږ دا گواہی ورکو چې تاسو ورسولو صحیح غنی قسم په خوده کما ته پته وی چې ته په حکم یې نو بیا موږ پتا ماري ایمان نه وروړم صحیح نو دا هغه یو طریق وو چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم به سرداران ته دعوت الله کولو او بغیر د یاري نه تاسو څنګه وای چې تل ډیر زور ور زړه پکار ته نو هغه به بغیر یاري نه او بغیر څه دا غنا چې د دې سنتیجه کی بغیر یانه ورته تبلیغ کولو صحیح اصل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې پیغام رسولو کنه نو ابو جهل چې اصل نوم یې عمر بن الهشام هغه دا منل چې ته ریختینه نبی منګه منو چې ته ریختینه خو ایمان یې پیول نه راړو اغه د سرداري غم ور سره کنه چې ګازه ایمان نه خدمه سرداري ختمه شو دوه مشرواله خو ختم شو اوس خو په کوم باندې زما یو روب دی یو داب دی زی خبره کوم اغه اطاعت کی منی او چې کله ما اسلام قبول کو په دې نبی صلی الله علیه وسلم ایمان راوړو بیا خو د حکم زمانم زما حکم به څوک منی دا یو قسم لا کبر دی غرور دی تکبر دی چې انسان په مزغو کې وي چیر زما د سرداری بس جوړیږي غزلی خلکو ګوره کنه د کبر هم ډیر مختلف قسمونه دي د علم کبر هم وي تکبر وي انسان کې چیر زغه تعلیم ما نو زه یو عام کس خبره څنګه وورم په کار کې دي زما وري اګه ما د دې خبره ومنه ده نو زما د علم خو مال خلک بیا پیغور را کوي چې دا کته دومره علي متعدد شي او په خبره سړی ومنه ده نو دا خبره نه ده دا یو تکبري ونه رسول الله صلی الله علیه و آله کری گه چې لکه الحکمت ذوال المؤمن چې دانای د حکمت خبره چې چرته نه مومه ناغس د مؤمن میراث ته هغه خپل کی
هغې د پرده نه وي چې دی انپړ نه د واورې نو نه بیې منې چې دا یو تعلیم یافته نه د واورې بیا منې نه چې چرته نه هم ملاویږي ځینې وخت کې یو انپړه کس داسې د علم نه ډک خبرو کې داسې ډک خبرو کې چې هغه یو پړه لیکه هم نشو کولی دا د الله تعالی یو دغه دی نظام دی هغه ښي او په دې کې بدیت نشته چې موږ وچې او د ډېرې د پتې او د کار خبره وکړه هغه قبلول پکار وي چې کله رسول الله سلام ښکاره تبلیغ شروع کو نو لکه ابو جهل ته ووي کنه چې منم دی هسته خو ایمان در باندې راړم زما د سرداری ته خطره دغه شانې چې نور سوره د قریشو او د مکې چې کوم سرداران وو هغې سره هم غم شو کنه چې یاره مونږ خو د خپلې خپلې علاقې د قبیلې مشرانو دا به خو کیسه خړه کېږي چې مونږ بیا د ایمان راوړو نو هغې خپلو کې یو جرګه وکړه چې کېناستل چې یاره دې سړي ته څنګه جواب ورکړو چې دی غلی کړو نو حضرت دا بیا دغه سردار عتبه چې هغه وایي چې زه عالم هم یم ادیب هم یم کهانت نه هم خبر یم جادوګري هم راله راځي شعرونه هم راله راځي او زه در سره زم خبره کوم او ستا دې خپل د قام قبیلې طرفه به زه یو نماینده شم زه به ورسره خبره کوم ولې چې هغې داسې سړی لټولو چې د ده دا جادو په هغه باندې اثر نه کوي هغه د ده نه غټ جادوګري نعوذ بالله د رسول الله سلم نه خیر دا کس ورڅخه لاړ چې دی لاړ نو ده ورته وایي چې ګوره خبره داره چې زموږ مشران یو دي زموږ وطن یو دی زموږ ژبه یو ده موږ یو ځای خلک یو زه تا څخه راغلی یم اته زموږ چې زه تاسو ته دا یو نصیحت وکړم چې تاسو زموږ د مشرانو ته بوتانو ته زموږ معبودانو ته بد رد مه وایئ په دې باندې خفګان راځي په دې باندې جنګ جګړه راځي نو دا خبره مه کوئ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته بیا ورسره ګوره یو د لالچ یا هیرس هغه یې مولا ورکړه کنه تمه یې مولا ورکړه که ته غواړې نو موږ به قوم سردار کړو که ته غواړې نو یو ښکلې نه چې لس ښکلې جنکۍ برته واده کړو که ته دولت غواړې دولت به درکړو او چې دومره دولت به درکړو چې ستا څو نسلونه به د هر قسم محتاجۍ نه بېغمه شي رسول الله صلی الله علیه وسلم خاموش او غلی وه خبرې اورېدې اورېدې چې ده څوره خبرې وکړې نو اخر کې ورته ووي چې زه خو د الله تعالی د طرفه نبي راغلی ما ته خو نه د دولت ضرورت شته نه د دومره ښځو ضرورت شته نه د سرداری ضرورت شته او ورته ووي چې انذرتکم سائقه مثل سائقه عاد و ثمود چې زه خو تاسو د هغه قسم عذاب مې یاروم چې کوم قسم د عذاب په اسعاد او په ثمود په قوم باندې راغلی و دلته دا کس چې دی فطرت نه خو لږ غوندې کې بدنو نو او دا هم خبره چې دی کومه خبره کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم نعوذ بالله دا صحیح خبره کوي دې کې څه د دروغو خبره نه کوي دی نو دی هغه ده کې اویرېده او ورته وایي چې زه ما په باره کې داسې خبره وکوي کنه چې ما ته داسې هغه ما وروي چې زه یېرېږم دې خبرې نه ولې چې چارې تاسو دروغ نه دي ویلي چې کومه خبره کوي هغه پوره کیږي بیا دا کسان لګېدلي دي دا خو یو کس راغی نو دغه شانې بیا دی نور کسان هم رالېږلي دي خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې خبرې اورېدلي دي خبرې اورېدلو نه پس یې ورسره ناست شوی دی پوه کړي چې ګوره دا خبره ځان نه کوم دا د الله تعالی د طرفه پیغام دی هغه پیغام در زه درکوم او هغه پیغام داری چې تاسو په الله تعالی باندې او دغه په رسول باندې ایمان راړئ او قدر مشترک کې یک یو شی دی هغه الله دی په هغه باندې ایمان راړئ او د هغې نه دې پله پله مه ځئ او زه ګوره چې کوم پیغام تاسو له درکوم یا دا کوم خدمت دله زه کوم نو زه خو په دې باندې د اجر هم وګڼی یم چې تاسو نه اجر غواړم چې مال اجر راکوي دې څه بدل راکوي دا خو ټول قرض بې بدله کوم نو دا شانې رسول الله صلی الله علیه وسلم د حق د پیغام رسولو یا د دعوت الله رسولو ادا کړی دی دا د هغې یو څو مثالی وړاندې پروګرامونو کې به انشاءالله دا موږ نور هم وضاحت کوو نو حضرت محمد مصطفی احمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د الله پیغام د رسولو حق ادا کړی دی او موږ ته دا چلونه خیلی دی چې اسلام چری د تورې په زور نه خور شوی دا د امن د سلامتۍ د مینې پیغام دی او یو خدای غاړې ته بلنې پیغام دی
او مونږ دنیا ته کنن هم دا پیغام رسونو دا هغه جادو دی چې دا ډیر په زبردستۍ باندې یا زبردست رنگ کې اثر ښکارا کوي او خلق دې غاړې ته متوجه کوي چې هغه اسلام قبول کړي. که چېرې مونږ نن د دې زمانې د ملا په شانې تورې ته ټوپک ته لاس کوو مونږ چې په زور یې خورو نه چېرې نشو خورولی. نو الله تعالی دې مونږ ټولو له توفیق راکړي چې مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د په شان باندې د هغې په نقش قدم باندې وګرځو او د الله او د هغه د رسول پیغام دنیا ته رسو. الله دې داسې وکړي. اخر کې زه د محترم نعمان احمد خان مشکور یم چې ما سره په دې خبرو اترو کې شریک شو. الله تعالی دې ولا بهترین جزا ورکړي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم انك حميد مجيد.